الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شوكت علي شاه بيس ان توريزم تي في شانل. لايك اي سبسكرايب اي كاي وقل اي كان بطن زكا ووي جزي تاس توقيم كستا باكستان كوندور باكستان سبا دي وقت موجودة مدى ملكان دي ويجن دا كوز دير پسيما يونين كونسل مسكيني پاك افغان بادر باندي بابا واتن پاك كي موجودة ما باغا افشار كي موجودة ما شده كمو دا پارا دلن لکه زما خبره کوم بل اسکردو کې چې کوم منټ اف شار دی بالکل سیم د منټ اف شار په شان اچار په کوز دیر جندول په مسکینی یونین کونسل کې موجود دی. منټ اف شار دا خلک شي په هغې ته په کیلومیټرو په سولو سولو کیلومیټرو مزل کوي په زرګاو روپۍ لګوي. د هغې وجه دا ده چې منټ اف شار دنیا لیدلی هغې ته خلک تللی هغه په میډیا راغلی نو دا واټر فال د دې پورته خودو بھرپور کوشش کوم چې په کوز دیر جندول کې داسې ښایسته مناظر شته چې د دې لپاره سیلګري راشي. په لولني فرصت کې د جندول لوسته د تیرو لوسته غږ کوم تاسو راشئ وینئ چې په جندول کې د دې واټر فال په شان واټر فال نه نه د کومراټ هغې ساحې څخه د ایګري نیما څکه وسه ایګري نیما چې هغه یو شل دی دا افکار دی دا واټر فال دی د دې بهترین واټر فال د محسوس کولو د کیپچر کولو بھرپور کوشش څکه کوم چې بیا څوک ماته وویل چې نه د دې نه خو هغه ښایسته دی او د دې نه خو بل ښایسته دی. زه په دعوا سره دا خبره کوم چې دا کوم پرېزن سره دا اوبه رالویږي دې ته واټر فال وایي. اصل کې خو خلکو سیندونه هم راچوي دي دا د قدرتي ابشار دی بهترین. زه لږ ورځم په دې وخت کې په ما باندې پشم را روان دی دا پشم ډېر ښه په ما باندې لګي خوندور پاکستان بهترین پاکستان. زما نوم څه وایم تاسو ته ڈیسل ٹوریزم کا ٹوریزم کا حوالہ باندھے بل خدمات سر تر اسی اور سب سے بخیر کے سب پاکستان بولے جی چینل ما کو لو کرے دے جی چینل ما کو لو کرے دے نما دا کراچی ہاؤس پہ ساحلی سمندر دے والا تکے تو پر پوش پہاڑ پورے دا مناظر ټول تاس کما خود لی دی باقی کی سواد کلام مدیان بحرین کومراٹ کلاس چترال شندور پندر او داغین علاوہ دا نلترو یاسین شکومن تیٹو ننگا پربت پیری میڈوز داغین علاوہ یوش میر زگر دا سیدی لکا بابو سر کاغان ناران جیل سے پر ملوکو دا سیو زیما پری دینے دے چی ما پا آگا کی محفوظ کلے لئی دا خوندور مناظر دا کس دی بیر دا ما مسکری دا سی می دی دا چینل ستاسو دا پارا انشاءاللہ تعالی بزما خدمات بجاری مخ کے زمان تاسو ته ښایسته پاکستان د خودو بھرپور کوشش کوم یو جهان مننه.